حكومات تعريف حكومات ديو علم بارم علام ابن خلدون رحمه الله مختل تاريخ تليكي ويدي حكومت تعريف تشي اڑی را خطرناک خبر حكومت تعريف تشانه ده اسلامی حكومت تعريف یو ده حكومت تعريف اسلامی حكومت تعريف ده حراسة الدين والسياسة الدنيا ايبين ده اسلامی حكومت تعريف حراسة الدين مبدين صاحب والسياسة الدنيا به الدنيا سياسة الدين هر اقتصادي كوزارة مالية اسلام تبه ورانده كو قوانين بل اسلام سر برابر كوزارة خارجة كمعادل و استخراج كد سرق جوڑول و التفادیرا بانده لخش رازی چا تبه ورانده كو حراسة الدين والسياسة الدنيا به هر اسلامي حكومت تعريف زه د مطلق حکومت د بشریت کی طرح د حکومت تعریف یو څو لاندې اجزا وایم خبره لګ را سره واوري د مجلس په ونوال ابن خلدون وی الملک بالجن دا د حکومت تعریف د الملک بالجن حکومت چې دوام پیدا کوي حکومت چې بقا پیدا کوي لکر بنه کم نظام حکومت چې لکر ونه لري هغه نظام بقا نش پیدا کوي دغه څه ده کنه تاسو به لیدلی وي نظامونه لکر چې ولري نظام کولی شي نن عصر تقاضا دادا كل الدنيا تمخ روانة ده غزي يوصل مظلوم مسلمانان في حماس بنام يادي سرايا القدس وسرايا القسام عز الدين قسام اغا محدود ساحك فإسلامي فكر باني يوصل ظلميان رفور تسوي زانتي جن تيار كي طول ده إسرائيل وصل طول غربي نرأي في جنك خير إن شاء الله ما تبقى وسم دماتي سرمخ غربان غختنی کی قطر دی بل چا پاسی تبانی الملک بل جود من باید نن عصر کی چی اسلامی نظام خاطر لخکر تیار لخکر تر تولن مهم دا تنها اسلامی نظام دی پارنی که کفری نظام هم ساتی لخکر بلری امریکایان من چی پتول دنیا و اکمن دی ده سواج فوج نن چی پا دنیا کی من وایو لانکای وطن دیر زور ورده لانکای غیر زور ورده لانکای قوات توت الفوج الملک بل جن لخکر بلری و لخکر بداسي تياروي شدنن ورسي تقاضاوي لك الله قرآن كتوي وأعد لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله الله دخمن دسي وسلة تيارك دخمن في وليره نن دخمن دسي دداري بدي فكر ته بنظامي ادك غازي الحمد لله ما درس ولذا كدا ده بادشاهي ده حكم خلاف اي دي بار مدرسه جوړنه په وزارت دفاع او په لواء په فوجي چې کې تعت په جس دکړي وکړي زك الملك بالجند نن عصر تقاضات کوم ده دالک ته تیار دا لخکر دی چې تیار کړ دښمن تا باندې بیا د حملې اراده نشي کړی یو دا خو مو ومنه چې دې لخکر نه فوج به ساتي چې تا سرحدونه وساتي شرطیان و عسکر به ساتي چې داخلي امنیت جوړ کړي لخکر ته ضرورت ته بې لخکر هېڅ نظام په مخ نشي والجند بالمال والجند بالمال وليس محترما ډېر بخنه غواړم بالمي خير ده دي ما خبره تر اخره لك تخوا والجند بالمال تچ لخر په مخ دی آی دی لخر دی پاربا تنخوا او اسلحه او درویشی او عاشا دا برابرې کنا دا بل دا په چشي برابرې مال به تیاروي
کمال ولری پیسے ولری لکر دوی که پیسے نی لکر زیر را اتلی ونی ما تلوڑی نسی را کولینو الجند بالمال والمال بالخراج مال بلا کمکی حکومت کل کل علماء ز اکثر وقتا ویم علماء اغو علوم تا متوجه سی چی نن زمانه تقاضا کی نن من کم عصر کی چی مسیگو داری را مهمه دا والمال بالخراج عوائد با پیدا کلی دا حکومت گدی تا چراغ لگی دا عوائد و منابع با پیدا کلی عوائد برا پیدا کلی خزانه کی بیچه خزانه بی تقسیموی لخکر بانده لخکر به نظام سا خدا عوائد بلا کمت والخراج بالعمار هذه ما مقصود والخراج بالعمار وسدد امارات في الحال عوائد لكم كذا دمرا غتو بلكون وردو الحمد لله والنعم او دمر لوي شرطيان وعسكر دمر ملكي مامورين دي لپيسي ورقوات لپيسي بل منابع نراخ لك بينا راخ لدى منابع چي يو بده قشتيبي كانال كلا كلا علماء وي في قشتيبي تزرورات نست حكومت كي اول قشتيبا دا بيامد تچی مدرسه پوستی په جوړه نه کی مدرسه نه سي جوړه وای ولی مدرسه پیسې غواړي ته به موسی کې مونږ دی پاره یو کانال جوړوي تا چې کله مونږ ته کانال جوړ کړو ځکه خړو دې سولې بیا به ته حکومت راځي درته به د خلکو نه عشر عشر دې چې ترې واخیسته د خلکو دغه عشر چې تا ته لاس ته درغی دغه عشر به حکومت خزانې ته ځي دا به پرې په مدرسه تقسیموي دا که نه علما په مصرف د زکات کې د مصرف د زکات چې مونږ په فقه د احنافو کې یو بحث کړو فصل في مصرف الزكاة دا زكاة چه حکومت ورزی دا زكاةون را تولیزه دا اوس نزده ورزو که دا بادغیس ولایت اطلالی و بادغیس و فریان اغا دا افغانستان دا مالون و خزانه دا اغا ولایتون خوز ال تا مالون و رکم نول وچکاری ولا نو دین دی حکومت یولوی عوائد اغا زكاة را اخلی خزانی تا بیرولی بیا بیتا ملت تقسیمی پا فوج با حکومت اولینی کار ده حکومت اغا عمارت عبادی والخراج بالعمار عبادی بکر با اسلامی خلافت کی وران دی نظم تنا ده عمر سے خلافت دمر مزکی عبادی سولی دمر کانالون ویست دمر کانالون چی اسلامی امت کی ده عمر سے خلافت کم ما شم چی پیدا سوی ده تنخواه مقرار ما خبر خو اوري پر ټول اسلامي خلافت د عمر سیم کې چې ماشوم پیدا سول پور نه ته تنخواه مقرره نه ني مونږ تنا حکومت د نسو برابر وره ولی مونږ د حکومت په تعریف نه پوری مونږ د حکومت تعریف آیت حکومت تعریف دادا چې تبا آبادی سالان جوړ کا او وس سالان چې جوړ کړي دلته ګورپه کې خوده لري پیسې راټولې دا ناروان کدا مالیان دا حق العبور دا روان چې کوشتې په آباد کې ځکه ما د دري وارې مې باندې دا له کډو جیره په پندې له کډو جیره بم زک چې یو جیره باندې یو یو افغان را واخلي په میلیارډونو روپۍ کې دا عوائد خزانی ته راځي دا چې راغل مونږ ته ویلي و الملک بالجند مالی مالی جند د کر دا کله کر چې دا نظام ورته ضرورت لري چې ملکی وي او کدا ټول جند کې صاف کا ته چې دا نظام په چلوي هلته به کوشتې نه یو یو روپۍ د جیره په سر واخلې څو میلیونه او میلیارډ جیره بم زک په داسې چر واخلې ته په مصرف نو عمارت بکړي کوم حکومت چې عمارت ته فکر نه کوي آبادی نه کول هغه نظام د سقوط سره مخ کیږي ولې ځکه چې آبادی نه ولا عوائد بندیږي چې عوائد بند شول ملت او جند له کر نه ساتل کیږي چې ونه ساتل شي ملت هغه حکومت بادشاهي سقوط کوي دا یو
دائمی خبر دا تر طولو نمهم دادا والی سے محترم کابل تی شلکلن کرغیرن زمانہ کی هیچ خدمت کابل ولایت نرسو زبد کابل پسات حد گفتن در نوکو بیائی من کسیم طول کابل ورسوالی بارت لرین بارت لرین آخلا سو زبیام دسی گفتنی نکوم دیما دا مطلب ندا بیام وایم لکه دماغ پل مزاج اغا علمی مزاج وایم والی سے محترم کتا غر چمان دا پتول کابل کی دو گرزی گرس چمان پیدا نکی خیر تا پول سوالی وگر دل تا ممتدس یو کار جون که چی دیتا دا حکومت تی پارا منابیل عوائد حج تا نویلایت پیسی دل تراو نلیگی دا خبال عوائد دیگی چمان درواخ نی ولی نن زمانه که خو کمی لاری نی پارمونو ترکیب که دلی سی تجاران دل ترا تشکوالی سی هم بنا موسی ملت تا کار برابر سی کل چی ملت کارو نلیگی اگر ملت بغاوت زی چی ملایم چی کتابو نلرم دو دری و رزی دقر سی گرز مرا گرز ردی جی که لرگای وحمده خرابو مداده شکن ولی انسانان چی غلی کوی پا کار بگی ملت تا باید کار پیدا سی پدی اما نم تا سی دا سی فکر و نکی عوام و چی دی مارد مشران پدی فکر کی ندی و بیاوم دی من علماء دا کار دا چی مرتن بعد و خراد دی یا دولن کو چی دا مثلا نورم گرندی و سا بلا ورز زود کندهار نراغلم سیسی گوندی سیسی برا سرو ما تیوی رزی کندار میدنی وی کم وی تو تیری میل زی دلت کندار کم درزم وی ریس الوزارات و زود واغ بوار کرد یعنی اللہ دی خون سرو کی تقریبان را توی من من تروس شپا خانه موسیقی کی نلرو سڑک مواغس و اللہ پاک دیو کوالی سے دا مسئلہ نورم تاقید کی ولو سوال سے دغ باندی مون ملت دس شیط ضرورت دیو چی عوائد لاست تراؤلو دا دیر مدیر عوائد کو چی لاست تراؤلل ملت مخانی ملت دا مپیسی پلاس کی ورزی حکومت تا بیا خانقام جوڑا ہوئی سو بیا مدرسام جوڑا ہوئی سو بیا علمی خدماتم کولی سو بیا اسلام تم خدمت کولی سو اس غریب سره اسلام ته ډیر خدمت کولی شي چې د خپګی ګنه او غریب غریب او خان خان مدرسه چلولی مجاهد ته پیسې زید غریب مخفل واسه کولی شي خو په نسبت سره خو خان ډیر کار کولی شي نو کله چې موږ عوائد د حکومت اصلي هدف دا ده چې ته به عوائد لاسته راوړې ابل ورځ هلمند کې وم د هلمند میلمانه ورو د هلمند د ولایت ټول مشران ناست ما ورته وویل په هلمند کې یو ځای د تاریخ کلی بوس دا د نوشیروان د زمانې ځای ما ورته وویل دا کی جوڑی کی موسیسی سر خبر وکی دا دا ہلمند ولایت دا دمائی نم انشاءاللہ زیاد عوائد روڑی سزگلا دا دنیا دم را مهم تاریخی جای دا دنیا والی تیزی دا چه اس من عمارت و عبادی کو اغین خلق چه رازی خارجیان دا ترازی دے غیلی دنی لپا دا پیسی ترخیست دا اجارہ دا تم رلوی عوائد کو من براس کن بیت کینن هیچ معنا بنی کینن دا موسیو لسوار سے دا موسیو دا مکاتب سو محسینونو نور کم علماؤو هر چک کی دل پہے دس ترح تیاری کے چھے موسیقی کیو پٹول کابل کے دا عوائد اللہ برابر کل چھے عوائد باس تراغن فوج ترقی کئی نظام ترقی کئی مدارس ترقی کئی کوہنتون پمخ باندزی تا ترکول نلوی ضرورت امام غزالی بادشاہانو تا یو کتاب جو کرے دا باخرینی خبر وکر التبر المسبوط النصيحة المدلوب خبر من كواري فدي كتاب كي لكلي دي امام غزالي رحمه الله ويا نوشروان يا ورزان كو مريزي واچا ويزا مريز چاتيوي دي ويزا مريز يم سهاري خبرو خادمانو يا عسكرو تويني دو وزيرانو تويزا سهد مريز حاوي چد دكتران در تراولي وينا دكتران مرا تراولي ويتسيو وی دسی وکا سی تو تاسی ما تیو زڑا خخ تراؤڑی زڑا خخ خخ تراؤڑی زڑا خو
د زور کړي چې کله یې زور رنگ سوې کله یو ختم غړي د ډیر نږدې دی دا دویمه پروژه خو نه کوم شي کې یو څه صحه پکې اوس موږ تاسو کچیر تا پرمختګ کړی وي چې نو ته څه ضرورت درلود موږ خپل استخراج کړی موږ مسلمانان دومره شاته پاتې شو د عمارت د میدان سره مخالفت نو د حکومت دوی مقصد عمارت کله چې حکومت آبادی کول نظام چلی هم نظامی میدان چلی هم ملکی هم دین سره تللی نو تبع اصل چې حکومت چلوي عمارت آبادی بکوي آبادی په منځ کې به بیا امر معروف هم غلوي ولی چې پیسې ونه لري ته بیا پانتون په مخ بوي ته پانتون ته ودانۍ جوړوي نو خو چې مدرسه جوړوي پیسې نه چې عمارت نه پیسې نه چې پیسې نه ستنه ته بیا دین څنګه پکې خپور کې دین به داسې خپروي چې ښه ډېرې منابع ولري عمارتونه آبادیانې وکړي استفا فعاله کړه نور افغانستان کې د کونړ په سیند باندې د اوبو بند جوړ کړه عواید را پیدا شول دا چې خزانې ته لاړلې مولا ته پیسې لاسته ورځي امي ته پیسې لاسته ورځي یتیم یتیم به علم په څه شي زده کړي علم په مال زده کړي اوس چې زه کتابونه لرم علم به څه شی راسره وکړي دا علم علماو ته معلومه ده مولا چې کتابونه لري کتاب په پیسو پیدا کیږي پیسې به د کمه کوي عمارت آبادۍ اصلي مقصد دا ده د حکومت اصلي مقصد دا ده چې عمارت آبادۍ بیا د آبادۍ په کاروبار کې به ځکه دا فوج معادن استخراج سرکونه جوړول دا ټول عمارت او په دې کې ته اسلام عملي کوه ته وایي سرک کې څنګه اسلام عملي کوم ولې نشي عملي کولی کله دې چې سرک مخته جوړول لوحه پې باندې وي اسلام پکې عملي شي یو ښه عنوان ولیکه چې خلک یې وګوري کله چې د معادنو استخراج کو نو هغې کې د صحابو د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې عمري و صدیقي و عثماني و د علي صاحب په خلافت و د معاویه صاحب کې دا شیان موجود کله چې عمارت موجود شي قوت دوام حکومت دوام پیدا کوي نو والي صاحب محترمه کابل ته دې راتګ دی د موږ مسیح ته راتګ خیر مقدمي خو دې ټکې ته ډېر فکر دي چې د عمارت فکریا باید موږ ټول ځان کې پیدا درا کې لا یې نور ګڼندی چې موږ ته دښمنانو سره سیال کوي د عمارت عواید په لاس راوړي ان شاء الله کار به کیږي نو کوشش وکړه والي صاحب محترمه چې دا ټول ولسوالیو باندې دي تاګ داسې یوه طرحه چې پخوا وخت کې د داود خان زمانه کې کومې طرحې هغه طرحې کرا کرا باید عمل او هغه ټولې د عمارت داسې فکر وکړي د داود خان په زمانه کې څومره د عمارت او د آبادۍ طرحې تیاری شوې دي هماغه چې راژوندۍ سي بس حکومت په پخو باندې درېږي او که حکومت ته سپو د پرېږدو بزرګي ته زه فکر نه کوم چې دا حکومت کې په مخ لاړ شي که نه ما بله ورځ چاته وویلې مې یو مولا دی یو والي دی یو ولسوال دی خو وظیفه لري حکومت اول ته په کلي کې جنازه ده کلي کې جنازه ده دته دې جنازې ته ورتګ روا ده که ما روا مولا چې مخالفت را سره ولکه که چاته نه معلومه تحقیق دی چې دی ورس یو مولا دلته په ولسوالۍ کې قاضي ده ولسوال ده قومندان ده تاسې تا جنازې ته ورتګ شرعن څنګه ده روان و طبعا دا کار معلمه چې تم مدرسه مکتب کې معلم وي ولسوال سي دا تر تا ډیره تړاو لري دي ته کې ته لیپی کوي چې تم معلم یې په مکتب له سحر له اتو بجو له تر دوله سودا په تا فرض ده دا وظیفه فرض ده باندې دا کنه علما د دې اجري په مقابل کې په دې څه شي ده دا اجره دا عمل فرض ده کله شامي وي وي چې لري اجر شو اجر خاص کې پاره نه پر جاي نو خدای جنازه کې چې د سر ته روانه ده چی جنازه فرض کفایه ده شامی رو دو مختار کی لیکی وی فرض کفایه ده مستحب تو تبی مستحب تو ورتلای من دین سامنے دا عملی کڑے دل تے چزو لسوال یم والی یم مدرس یم دا پما بنی واجب دا تم ہارا کو کی دا کار واجب دا کار بزنک پمن چکم واجب کی بایدا عملی واجب اگر شیاں دی چم پے ادارہ کی کار کو مولا تنخواہ در کو کی دا سن ہر ورس جنازے
سے بھر اور جنازے بے فاتحے تو یا جنازے سے ترتیب کی جگہ علمی پروگراموں تو یہاں کا شیا جگہ تو ضروری بے چنن نن خدا قضا کر لا بل اور بے فاتحے قضا کر بل اور بیا پچھل پوری قضا کر دی نو غرق مولانا ایک سبب نوایا ولی خلق تا پی در بانی لگی دا دی والله العظیم دا دی من خپنا رو کی اختیو باید من دی مسئلے تر حد ندیر متوجی سو بیا موایم والی سے بکم ہے اچھو بسوالی تراغلی اللہ پاک نہ خیر راولی اللہ پاک نہ خدمتون قبول و گرزو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ